الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله اما بعد. سجده په موږ کې د سجدې د ډېر لوی اهمیت ته ډېر فضیلت په حدیثو کې راغلی دی. قرآن کې الله سبحانه وتعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخير لعلکم تفلحون. ای ایمان ولو تاسو رکوع کې سجده کې د خپل رب بندګي او کې د نیکي کارونو کې د لپاره چې کامیاب شي. د سجدې د وجه نه الله سبحانه وتعالی انسان په مخ کې نور پیدا کوي. لکه قرآن کې الله سبحانه وتعالی دا ذکر کړی دی چې محمد رسول الله، محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. والذین معه هغه کسان چې د نبی اسلام ملګري صحابه دي، اشداء علی الکفار رحماء بینهم، د کافرانو لپاره سختی او خپل منځ کې ډېر رحم دي. تراهم ویني به تدل رکعا رکوع کوونکي، سجدا سجده کوونکي، یبتغون فضلا من الله چې لټي مهرباني د طرفه د الله نه، ورضوان او رضامندتیا. سیماهم فی وجوههم، د دې په مخونو کې نخي او آثار دي، من اثر السجود، د اثر او د نخو د سجدو د وجنه. یعنی الله سبحانه وتعالی د سجدو د وجنه د دې په مخونو کې نور او رڼا پیدا کړی ده. دا شانتي د سجدې د وجنه د انسان درجه په جنت کې پورته کیږي، ګناهونه ته ختميږي. لکه حدیث کې راغلی دی، نبی اسلام فرمایي چې علیک بکثرت السجود. ثوبان رضی الله عنه نبی اسلام فرمایي چې تابع لازم دي چې ډېر سجدي الله ته ولګي. السجود لله، الله ته سجدي ځکه فإنک لا تسجد لله سجدة، یقینا ته یو سجده نه لګي الله ته یو سجده لګول، الا رفعك الله بها درجه، مگر پورته کوي په دې باندې الله تعالی سره پر یو درجه. وحط عنك بها خطیه، او ریجی به الله سبحانه وتعالی ستانه په دې باندې یو ګناه. دا شانتي د سجدي فضیلت هغه دا دی چې انسان لره په جنت کې د نبی صلی الله علیه وسلم مرګرتیا دا نصیب کی. حدیث کې راځي ربيعه ابن کعب الاسلمي ویو چې زه د نبی صلی الله علیه وسلم په خوا کې ما شپه وکړه، نو ما چې کوم دی نبی علی السلام له د اوبو د او داسه اوبو راوړلې او دغه شانتي د قضا حاجت اوبو من راوړلې. ما ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سوال وکړه غواړي، ما ته فرمایي چې اسالک مرافقه فی الجنه، ستانه چې کوم دینو ستا مرګرتیا په جنت کې غواړم. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د دین علاوه بل څه غواړم دک غواړم. نبی او ته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، ته مدد وکړه زما سره په خپل ځان باندې په ډیرو سجدو لګولو سره.